اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ۔ سورۃ الغاشیہ مکی صورت اول آیت نہ دیدانو ماخوذ دے غاشیہ سورۃ الغاشیہ پٹھون کے راخ وریدن کے پرون یو حدیث ترشے ہوتا ہے فضیلت کے اخو دیتا نہ شامل سورۃ الغاشیہ و نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغبے ویل اخترون منس کے سود جمی پا منس کے ہاں اول رکعت کے بے سب بحث ہمارا بے کلالا ہوئے بلکہ بے سورۃ الغاشیہ ہوئے یا خدا حدیث شو بل حدیث پدے کہ اغا موضوعی نقل دے چاچے سورۃ الغاشیہ ولوستن اللہ باغسر حساب یسیر گئی حدیث موضوعی دے حاشیہ دے شہاب کی لگی رستو صورت سرا رب تو توڑنے سے دے اگر سا وجہ دا چاہے صورت پسی دا صورت روڑو رب تو مناسبت دا مدیر پارا ہوئی خواہ آگے پسی دا خبر اولی گئی سورۃ العلیٰ کے دوڑے ذکر شوی دلتا یوی تا بشارت توبہ دا تخویف سنگ چاہی تی آئی تا آل تک بشارت دا تخویف ہو دلتا کیا مغا خبر دا مخ کی صورت کے اشپاڑسم و اللسم آیت کے زاہدانہ زندگی تیرا اولو ترغیب ورکڑو چی تزہید فی دنیاو کے مڑا دنیا اس پی مجوڑے گے اس بدی صورت کے اخل کو دا تخویف سے چی دے حکم مخالفت کی چاگی دیر پا عیش و عشت کے ٹیم پاس کئی آگیلہ یر اور کی چی دا گو رہ تاسو خانہ کوئے کم خلق چی دا حکم منی دنیا کے دا جزے وقت ری ناگیلہ بشارت و زیر باور گئی دعوت صورت بسید مین خبرہ آگا بھئی منکران تا تخویف و مومنان تا بشارت دے صورت مرکزی خیال دا غدے تخویف و تبشیر خواہ شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ آگی ربط لیگی مخ کی صورت سرا یہ صورت پہلی صورت کا تتمہ ہے دیکھے دا مخ کی صورت خبرہ سر ترسی پورا گئی ہے اور اس میں محض تخویف اخروی کا بیان ہے اصل خبرہ پہ دے کہ تخویف چلی گی اخروی بشارت کا ذکر بالطبع ہے داغی پہ تخویف سر خامخواہ بشارت بھی نو ذکر بشارت ذکر کی کنی اصل تخویف تیار دا بکے داغی نہ پس سے کم صورت نہ پائے کم داغ طریقہ اختیاری اس کے بعد بھی اسی طریقہ سے ایک صورت میں اصل دعویٰ مذکور ہوگا اور دوسری صورت اس کا تتمہ ہوگا خلاصہ نہ چھوڑو دیکھ اول وہ آیتون کے تخویف تھے لسو طریقوں سربا تخویف ورگی خواہ لس طریقوں سرا اور تخویف اخروی دے اول وہ آیتون کے هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ لا یسمن ولا یغنی من جوع پورے عذاب داخرت نہ یرا ورکی چویرے گے گورے تالا غ پټون کی خبر راغلے تا دا پتا دا پدا غډر مخونه ویری دن کی وئی سخت کړهو کون کی وئی او ستړی کی دن کی وئی ښا دا بزی ورتا ور دنیا کې سخت کړهو کړه دے ځان ستړی کړی دی لیکن بیا مور ته ورنه نوځي هندو ستړی خدای ناراضه ولې د هندو دین خراب دی که نه دیوان سکول بشی هغه روتی اوبه ګرمي چینې خوراک وی دی د پر از غیدار او خوراک سربخ نه راولي او نه لوږه ختموي دا د یارې خبرې دي که نه په دې کې ولې یاره ورکوي بشارت ته دی پسې اتم آیت نه شپاړسم پورې بشارت تے بیا دام پلسو طریقوں باندې بشارت تے شپاړسم آیت پورے وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیها راضیہ فی جنت عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ فیہا عین جاریہ فیہا سرر مرفوعہ واکواب موضوعہ ونمارق مصفوفہ وزرابی مبسوسہ غاشیہ روز چدا گا نا پدغه زمخونه با تر او تازه خوشاله وي
خپل خوارې باندې خپل مهنت باندې چې دنیا کې کړه خوشاله وي. الدسو عامل ناسبو عاملۃ ناسبه مخونو والا خلک هغه دنیا کې سخت کار کوونکي ول د ستړي ستومانو خپل کار دا سم کړی دی یار. بوتان تم سجدي کړي، قبرون تم سجدي کړي، بدعات هم کړي دی په خپل مهنت باندې خوشاله دي جنتیان. هغه به ورته زی دی په جنت عالیه اوچتو جنتونه بوته بزي هغه باندې بل چینیس کولی شي ګرمه یشدل لا تسمع فيها لاغیا فيها عين جاریه دی بل سب بکواس نوري الته بدون کی چینی دی ایک کټونه دی اوچت تختونه دی باغې کې پای کې ګلاسونه دی ترتیب سره کې خودل شوی بالښتونه دی په قطار کې خودل شوی وزرابی مبسوسه پرشنو قائلون دی خړول شوی د دې انجام تو ګور هغه تو ګور نو سپګدان لار خوخه کم د الله تعالی د قدرت سلوړ نمونی به بیا بیانې وبسخه او د توحید سلوړ د علم هغه دی ویل شي هغه د دې دلیل دا خبره چې هغه الله په جزا سزا ورکول باندې قادر دی. اول نمونه فلا ينظرون الى الابل خلقت تدی خانو ته نګور چې الله دا څنګه جوړ کړی دی څنګه پیدا کړی دی څنګه پیدا کړی شي. ویل السماء د اسمان ته نګور دوی نمونه کیف رفعت څنګه پورته کړی شوی دی. دریم نمونه ویل الجبال کیف نصبت صدورما ویل الارض کیف سطحت تو ګور کنه لګ نبی صلی الله علیه وسلم د پر تسلی ده. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دپارا آغا تسلی دا بیا 2122 آیت کے فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر اے نبی تنسیت ورکوا مخیم ویلو کنا ان نفعت الذکرہ دلدی فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر تنسیت کا ونسیت تا دی سوکیدار نے تنسیت ورکون کے کہ منی و منی کنی خپل کار دی کی تخویف اخروی دو بس اللہ من تولا و کفر لیکن آغا سوک جستا دا خبر نمخ واڑی نصیحت نمانی او کفر اختیار کی نو عذاب بور کی اللہ عذاب لویم سخت عذاب بور کی زمونگ طرف تر دی یاب دی واپسی دا بیا زمونگ پا زیمہ باندی دی حساب دے حساب اس رزو کو ملہ ہوئی خبر ہو کیسے رب ادھر رضا برابر ہو ما دا اختصار سر آغا خلاصہ ہوا آخر کے تخویف. شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ آغی لگی خلاصہ حل اتاک حدیث الغاشیہ سے لے کر ولا یغنی من جو تخویف اخروی وجوہ یوم ازن ناعمہ سے لے کر وزرائبی مبسوسہ بشارت اخرویہ افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت سے لے کر و الى الارض کیف سطحت تک متفرع برمور اربعہ مذکورہ بطریق لف و نشر مرتب پیو جملے کے دریابو بایو کنا سلورو کارونو بانے سلور خبر دمخ کے نوکاگی تفریع کی کم چه مخ کے ذکر شو پا طریقہ دا لف و نشر اول راغونڈی ہے بے خوری خبر فذکر انما انت مذکر دعایتنو کی تسلیہ برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الا من تولا و کفر آخر تک تخویف اخروی. هل اتاک حدیث الغاشیہ آیا راغل دیتا تا یہ خلقو حدیث و واقعہ و خبر الغاشیہ دا پٹھون کی قیامت خبر تا راغل ار سڑے بزان کے پٹ کی گیر بے کی پر ٹینشن کے بپٹ شی پر غمونو کے خولو کے بڑوب شی تا پتہ اشترے راغل دے پٹھون کی خبر بالکل راغل. وجوہ یومئذ خاشعہ وجوہ سمخنا باز مخنا یومئذ پدغرز خاشعہ اغیردن کی بئی خوار و ذلیل بئی مخنا والا عاملۃ ناصبہ عاملۃ سخکار کا ان کی محنت کا ان کی ناصبہ استڑی کود ان کی بئی. اول آیت پدے آیت کے دا قیامت بارے کے تذکیر دکھا قیامت گوری یاد ساتا گوری الغاشیہ دا آغی افت تویلی شی چه خلق بای بطونو سر پٹھی بیادا دا قیامت نمم دا غاشیہ پٹھون کے دا سڑی پا مصیبتونو کی پٹ شی راگیر شی یا بعض مفسرین وی غاشیہ آغا دا جہنم دا اور نم دے چه دا جہنمیان ٹول بدنو پا کے پٹ کی خام
د دې آفت چې د قیامت دپاره چې کله استعمال کړي نه همګیر د همګیر ښه هر څه به ګیر کي څوک د هغې نه تښتېدی نه شي ګورې بادشاه ګدا نبی غیر نبی نبی امتی ټول گیر دی په دې کې او جهنم چې مراد واله که نه بیا به د کافر ټول هر کافر د هغې تمام بدنونه پای کې ګیري وجوه یومئذ خاشعه څه مخونه په دغه ورځ کې خوار او یریدونکي به وي یعنې بعضې مخونو والا مخ سب مخونو والا عاملة ناصبه سخکار او خواري کوونکي ناصبه او ستړي کېدونکي به وي تسلا نارن حامیه تسلا ورننوځي به دا ستړي او سپک مخونو والا نارن هغې اور ته حامیه چا ګرم دی حمیم حامیه دکه څیز دی که نه صیغې بس بدلي کې سره به تسقا من عین آنیه تسقا سکولی بشي په دې باندې من عین د هغې چینې نه آنیه چې سختې ګرمي دي ډېرې ګرمې اوبه دي هغه به ورله ورکوي رسو داسې ویلي دي چې هغه چې کله دی اوبه وڅښي که نه فقطع معهم دې له به کلمې به دې له کټ کړي داسې ګرمې اوبه وي لیس لهم طعام الا من ضریع لیس لهم نه به وي د دې سپکو مخون والو دپاره طعام خوراک الا من ضریع مگر د ازغیدارې ترخې ونې نه هغه به خوري لا یسمنو ولا یغني من جوع لا یسمنو هغه ازغیسي سربول نه کوي فایده ورکوي نه خوراک خلک څه لګي چې سرب شمه ولا یغني من جوع نه څه لوږه دفع کوي لوږې نه بې پروا کول هم نه کوي که ډېر وخورې وخورې نو څه ازغي کې څه خوراک دی او تباهي د خوله به دله خوږي کلمې دله شلي تېرولی نه شي نو څه به ورسره کوې هلاکت ته تباهي ده دویم نوال اوم آیته پورې په دې آیتونو کې د قیامت پر ورځ د دوو ډلو نه د یوې ډلې حالت او د هغې د په لس طریقو سره تخویف ذکر دی وجوه یومئذ خاشعه عاملة ناصبه ناصبه یعنی دنیا کې په منځونو روزو او نور عبادتونو سره ځان ستړی کوونکي دي ځان ډېر ستړی کړی دی ډېر زیات هلته فایده ونه شو اور ته به ځي ولې ریاکاري و پکې د سنت په طریقه باندې نو عقاید یې ټیک نو یا کافر و ډېر کافر هم منځونه کې په خپل طریقه باندې عمر فاروق رضی الله عنه یو راهب ولیده که نه چې دومره یې جوړلو هغه راهب چې په مخ کې د اوښکو د وجې لارې جوړې شوې وې ډېر زیات خراب حالت کې عمر فاروق کو جوړل وي دا ولې نه دی ولوس عاملة ناصبه تسلا نارا حامیه د دغې جړه څه فایده منسوخ دین باندې اخته یې مړه محمد صلی الله علیه وسلم نه منې هغه دین خو ختم دی نه که ته ډېرې جړاګانې وکړې اذان وټکې دی عیسایانو اوس هم دې کې داسې خلک شته دی چې دوی ګناه وکړي دوی کور یو داسې دغه ساتلي اوسپنه یا پټه په هغې کې د کنډتار غوټه کړي ځان په هغې باندې ټکوي ځان له پخپله سزا ورکوي چې یو وړه غلطي ترې وشي لکه ځان ډېر وټکي ډېر وغربوي خو جهنمي دی ولې په رسول الله وسلم باندې ایمان نشته دی او صلیب ته سجدي دي تسلا نارا حامیه ورننوځي به هغې اور ګرم ته عاملة ناصبه ناصبه کې یو تفسیر دا وشو چې دنیا کې عبادتونه کړي دي لیکن ځان یې ستړی کړی دی هلته فایده نشته یا آخرت کې جهنم په اور کې مشقت تېروونکي دي ډېره تکلیف به پې هلته تېرېږي امام بخاري رحم الله هغې دلته نقل کړی دی چې دا د نصاراو د راهبانو په باره کې دی یوازې نصارا نه دا د ګوتم بد دا پیروکار هم په دې کې داخل دي دوی اوس هم ډېره سختۍ تېروي سرونه کټا کا او په ځان ویښته مه پرېږده د دې به ګیرې ونه وینې د دې راهبانو دې هر څه خوري د هندوانو بیا ګیري قسمونه د دې کې دی ځان په کوهي کې هم ډېره زمانه ځوړندوي د خپې نه د یو خپې نه یا د دوو نه ځان یې ځوړند کړي باس نه ځان تړلی د دې عبادت دغه دي څانګې دي ځان له د هغې طریقې دي روژې پکې نیسي په میاشتو میاشتو روژې مسلسلو ته وګوره هغه بلکل د دغه نه وچ شوي د لوږې نه خوراک نه کوي څوک په یو خوا باندې پکې ولاړ یو کال دوه کاله درې کاله لاسونه یې دواړه بره کړي که نه که کارغان پې راځي غول پې کوي که مچان پې کیني که څوک راځي خبرې ورسره کې دی دوی سم نه وي دغسې ولاړ وي دا زموږ عبادت ته وي دا عبادتونه منسوخ دي سړیا څه دي د ځان نه ایجاد کړي دي څه د نورو اسلامي زړو دینونو نه اخیستي دي اسلام نه که نه د خبرو نه کولو روژه د هغې نه یې څه کټ کړی دی
چا د قبرونو سره حجونه او طوافونه شروع کړل، د قبرونو او د پیرانو ورسونه شروع کړل، د خانه کعبې د حج کاپي یې کړې ده، دلته کې کعبې جوړې کړې، لکه کعبه بس یوه ده که نه. نو معلومیږي د دې آیتونو نه چې دا آیت الفاظ دي دا عام دي ښه، نه هر د عقیدې بدعتي ته دا شامل دي چې عقیده کې دا نه بدعات رستی دي. نو ورته به دې تسلا نارن حامیه ورننوځي به دې ډېر ګرم اور ده، ډېر سخت ډګري سنټیګریډ تل ده. تسقا من عین آنیه، تسقا سکولی بشي په دې من عین آنیه، دا ګرمې چینې نه ګرمې اوبو نه. آنیه دا د انیون نه ماخوذ دی، انیون. آخري حد ته رسېدلو ته ویلی شي، وخت ته رسېدلو ته ویلی شي، وخت ته یو خاص حد ته ورسي که نه، یعنې دغه چینه په ګرموالي کې آخري حد ته رسېدلي. سورة الرحمن کې 44 آیت کې هم دغه تېر شوي دي. آنو نه به دې دپاره خوراک مګر ازغیدار، یعنې دې به خوراک دې له ورکولی شي، لیکن ازغیدار خوراک به یې ازغیدار، دوریع ازغو والا به یې، یعنې هغه ازغي والا بوټی چې په ځمکه پورې پیوست دي او لوند وي، چې لوند نه بیا ورته شبرق ورته ویلي، شبرق، او چې وشي نه بیا ورته دوریع وي، دوریع دی دا ښه. هغه د ډېر تریخوالي او بدبویۍ د وجې نه هېڅ څاروي هغې له خوا له نه ورځي ښه. د جهنمیانو کله کله خوراک غسلین دی، کله ښه الله والا مختلف وختونو کې ځان له څیزونه ورکوي، غسلین وینې زوی وله ورکوي، دا نوونه چې کوم بهیږي د خلکو نه. نه یا د جهنم مختلف طبقې دی کې ځان له خوراک دی، مختلف طبقات دي، مختلف خوراکونه، یا مختلف وختونو کې ولا مختلف طعامونه ورکوي، الله دې موږ ټولو ساتي. هغه داسې خوراک دی لا یسمنو ولا یغني من جوع، لا یسمنو سربخ نه راولي، سربول نه کوي، ولا یغني انا بے پروا کول کی، نه دفع کول کی، من جوع لگا. لا یسمنو دنیا کې خوراک چې دی نه یې کې دوه فایدې وي. یو فایده دا ده چې بدن ته وده ورکوي او ترقي ورکوي، بله فایده وړه دا ده چې لوږه ختمي. نه جهنم خوراک کې دا یو هم نشته، تباهي د هغه سربخ نه راوي، دننه به نور کټکۍ سوځي به، خرابوي به، تباه کوي به که نه. هل اتاک حدیث الغاشیہ، کچھ پہنچی تجھ کو بات اس چھپانے والے کی. وجوہ یومئذ خاشعہ، کتنے منہ اس دن ذلیل ہونے والے ہیں. عاملۃ ناصبہ، محنت کرنے والے تکے ہوئے. تسلا نارا حامیہ، گریں گے دہکتی ہوئی آگ میں. تسقا من عین آنیہ، پانی ملے گا ایک چشمے کھولتے ہوئے کا. لیس لہم طعام الا من ضریع، ان کے پاس نہیں، ان کے پاس کھانا مگر جاڑ کانٹوں والا. لا یسمن ولا یغنی من جوع، نہ منہ موٹا کرے اور نہ کام آئے بھوک میں. شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں حل اتاک، حل بمانے قد ہے، ان قد اتاک حدیث الغاشیہ، ایک تفسیر یہ ہے یقین آپ کے پاس آ چکا، آپ کے پاس آ چکا ہے، قیامت کی خبر آ چکی ہے. یا دوسری ترکیب کے مطابق استفہام تقریری ہے، لیکن دونوں کا حاصل یہ ہے، دونوں تراکیب کا، کہ آپ کو الغاشیہ کا حال اس سے پہلے معلوم ہو چکا ہے. یا استفہام اپنے اصل پر ہے، نہ تقریری ہے اور نہ حل بمعنی قد ہے، بلکہ اپنے اصل پر ہے، اور اس سے پہلے آپ کو غاشیہ کا علم نہیں تھا. اور استفہام سے مقصد تعجیب و تشویق ہے، ابھی آپ کو پتہ چلا. گویا اس سوال کے جواب میں عرض کیا گیا الغاشیہ کی خبر مجھے معلوم نہیں وہ کیا ہے، تو کہا گیا وجوہ یومئذ خاشعہ. الغاشیہ سے قیامت مراد ہے جو اپنے شدائد و احوال ہولناکیوں کی وجہ سے سب پر حاوی ہوگی، سب پر چاہیے ہوگی، ہر ایک پر چاہیے ہوگی، کوئی اس سے نہیں بچے گا. وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ، وجوہ یومئذ یہ تخویف اخروی ہے. یہاں سے لے کر ذرابی مبسوسہ تک الغاشیہ کا بیان ہے. تر آغاز دا الغاشیہ تفسیر کی خال غاشیہ سے شعر ہے، سیدا سے را پٹ کر دی، سیدا سے را پٹ کر دی، سا خوشحالے کی گیر دی، سا پیغام کی گیر دی. چانا غرغنڈے چا پھر دی، ازغی چا پھر دی، چانا گلن چا پھر دی. روح المعانی
تفسیر میں لکھتے ہیں، روح المعانی کا حوالہ دیا ہے، والجملہ الی قولہ مبسوطۃ استئناف وقع جوابا عن سؤال نشأ من الاستفهام التشویقی كأنه قیل من جهته علیہ الصلوۃ والسلام ما أتى في حدیثها ما هو فقیل وجوہ یومئذ خاشعہ الى آخرہ۔ قال ابن عباس رضی اللہ عنہما لم يكن أتاه صلی اللہ علیہ وسلم حدیثها فأخبره سبحانہ عنها۔ بارکیب جو اردو میں نے پہلے پڑھی نا، دونوں کا حاصل یہ ہے کہ آپ کو الغاشیہ کا حال سے پہلے معلوم ہو چکا، وہی اس عربی عبارت کا مفہوم ہے۔ خاشعۃ معنی لکھتے ہیں خاشعۃ ذلیلۃ من الحزن والہوان، تفسیر مظہری کے حوالے سے لکھا ہے خاشعۃ معنی بسی، معنی یہ ہے ذلیل ہوں گے، غم اور ٹینشن کی وجہ سے ذلیل ہوں گے اور خوار ہوں گے۔ عاملۃ ناصبہ، تفسیر ابن سعود ترجمہ کرتا ہے عاملۃ ناصبہ تعمل اعمالا شاقۃ، سخت اعمال انہیں ہونے کیے ہوں گے سخت، جس میں نہایت ہی وہ دنیا میں تھک گئے ہوں گے، نہایت ہی تھک گئے ہوں گے، لیکن آخرت میں ان کے ہاتھ اور پیروں میں اغلال اور زنجیریں ڈال کر گھسیٹے جائیں گے جہنم میں۔ دنیا میں بہت تک گئے ہوں گے لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوگا، کچھ فائدہ۔ وجوہ سے مراد اصحاب الوجوہ ہے، وجوہ یومئذ خاشعہ، اصحاب الوجوہ یومئذ خاشعہ، مخونوں والا، بعض چہروں والے ایسے ہوں گے، چہرے نہیں یعنی چہروں والے، اصحاب الوجوہ تفسیر کبیر میں یہی مراد ہے، اور اسے کافر لوگ مراد ہے، کفار، اس سے کفار مراد ہے۔ پہلی وجوہ یومئذ خاشعہ کافر مراد ہے۔ کفار و مشرکین دنیا میں نہ تو اللہ کے سامنے عاجزی کرتے تھے، نہ ایمان کی خاطر شدائد و مصائب برداشت کرتے تھے، لیکن قیامت کے دن ذلت اور رسوائی سے نہایت عاجز ہوں گے اور جہنم کے انواع عذاب کے ہولناک شدائد اور سخت ترین تکلیف اور سزاؤں کو برداشت کریں گے۔ تصلیٰ نارا حامیہ، یہی چہروں والے کافر لوگ، یہی ذلیل جو دنیا میں غیر اللہ کی عبادت کر کر کے تھک گئے ہیں، یہ داخل ہوں گے جہنم میں، جہنم کی گرم آگ میں، دہکتی ہوئی آگ میں، نہایت تند و تیز آگ جو اللہ کے دشمنوں پر بڑک اٹھے گی، یو غڑمبار بوگجدی ورننوزی۔ تفسیر کبیر اور مظہری لکھتے ہیں قال ابن عباس قد حمیت فہی تتلظ علی اعداء اللہ، وہ پہلے سے دہکائی ہوئی ہے، پہلے سے اللہ تعالیٰ نے گرم کی ہوئی ہے، لیکن جیسے ہی یہ لوگ یہ اللہ کے دشمن اس میں داخل کیے جائیں گے تو وہ بڑک اٹھے گی، یہ لوے بڑک بو کی شغل بو ہوئی مخ کے نہ گرم دے توت دے۔ تسقا من عین آنیہ، جب ان کو جہنم کی شدید ترین گرمی میں پیاس لگے گی تو ان کو ایک ایسے چشمے سے پانی پلایا جائے گا جس سے نہایت گرم اور کھولتا ہوا پانی ابل رہا ہوگا۔ آنیہ تسقا من عین آنیہ، دیبان بسکول شدہ گرمی شدل ابونا چینینا، عین چینا، آنیہ نہایت گرم، نہایت گرم، بلغت منتہاہا فی الحر، امام بیضوی لکھتے ہیں داغے اخبل حد انتہائی حد رسیدلی خٹکی دن کی وہ داغے نہ ببر ابل سا ڈگری سینٹیگریڈ نہیں دکھا۔ لیس لہم طعام الا من ضریع، دو وہ انتظام خولوں کو نا پانی کا انتظام تو ان کے لیے کیا گیا، دوزخیوں کے مشروب کا ذکر کر کے ان کے طعام کا ذکر فرمایا، خوراک کے انتظام ہے علماء کر دیکھا، فرمایا دریع ان کو کھلایا جائے گا، ایک خاردار پودا ہے، ازغیدار بوٹے زمین پر مفروش و ازمکہ باندھی خوری، نہایت زہریلا، دیر زہریلا، زہر نہ ڈکو، کوئی جانور یا چوپایا اس کے قریب بھی نہیں جاتا، یہ سارے اغیل اخوال نزی بولے کہ خورمان اغیب مردارے گا ماں دغا فطری پوئے بیا ساریو سرم دا، سرسبز ہو تو شبرق اور خشک ہونے پر ذریع کہلاتا ہے، دریع چدا بوٹی شین وی دغا زہریلا نہ شبرق ہوتے وی شین بیر قاف چکل اوشی نے بیاو تا دریع وی۔ دا امام قرطبی رحمہ اللہ دا تفصیل کر دیں، قال اقرمہ و مجاہد الدریع نبت ذو شوکن، دریع و بوٹے دے ایک پودا ہے کانٹے دار، لاصق بالارض، زمین پر پیوست، تسمیہ قریش الشبرق، قریش اسے شبرق کہتے ہیں، اذا کان رطبا، جب وہ
تر و تازہ ہوتا ہے، سرسبز ہو۔ فیضا یبسا جب وہ خوش ہو جائے فہو الضریع تو دری کہلاتا ہے۔ لا تقربہ دابۃ ولا بہیمۃ ولا ترعاہ، کوئی دابہ کوئی حیوان اس کے پاس تک نہیں جاتا اور نہ اسے کھاتا ہے۔ وہ سم قاتل اور قاتل زہر ہے۔ وہ اخبث الطعام اور وہ خبیث خوراک ہے۔ وہ اشنہ اور بدترین شرمناک۔ علی ھذا عامۃ المفسرین، عام مفسرین اس سے یہی مراد لیتے ہیں۔ دو زخیوں کو کھانے کے لیے ضریع کی قسم کا خاردار اور بدبودار نہایت زہریلا پودا دیا جائے گا، جو کھانے والوں کو موٹا کرے گا نہ اس کی بھوک ہی مٹائے گا۔ اعاذنا اللہ منہا، اعاذنا اللہ دینا پناہ غوڑے خواہ ٹول اردن کے جسم وین کے یہ قرآن۔ وجوہ یومئذ ناعمۃ لسعیہا راضیہ فی جنۃ عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ فیہا عین جاریہ فیہا سرر مرفوعہ۔ وجوہ یومئذ ناعمہ سمخن والا پا دغرز بان ناعمہ تر و تازہ بئی خوشحال بئی، دغ خاشعو اغج کافر دا ناعمہ دی بمزو کی دی دی دوا بکوخا، لسعیہا راضیہ دخپل کوشش دا وجہ، دا نفس دا مخن والا دخپلو کوششنو دخپل کڑاونو دا وجہ راضیہ خوشحال بئی۔ دا وگورا مسلمانو کنا پا طریقہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لگیاو، فی جنت عالیہ پوچھتو چتو جنتنو کی بوی، آگی خو باور کیو دی جنتنو کی دی، لا تسمع فیہا لاغیہ دا سے جنتنو دی چی دی بنوری پا دغ جنت کے لاغیہ، اس لغو خبر پزلو لغوا ولا تأثیما، آگا آیتنو دی لاغیہ و تکلیو کلو تا لغوان ہوئی، التبا بیکار خبر ٹنشنی خبر بنوری فضلو بکواس بلتنی۔ فیہا عین جاریہ فیہا پا دغ جنت کے عین چین بوی جاریہ بیدن کے مسلسل جاری بوی بندی کی بنا۔ فیہا سرر مرفوعات پا دغ جنت کے سرر کٹھن بوی تختن بوی پالنگون بوی ارائک بوی مرفوعات مرفوعات القدر، مونگ والے سے معنی کو مرفوعات القدر تفاسیر لکلی دی خمون خود علتا نزدہ کرے گا نا۔ مرفوعات القدر اچتو عزت والا بئی، عزت مند بپائے کے ناستی اچت بئی۔ واکواب موضوعا واکواب نو کوبون دا کوب جمع دے گلاسون دوی، گلاسون بئی موضوعا پخپل زیبانے کی خودل شوی پا اندازے سرہ کی خودل شوی پا صحیح زی دل دگے در پخواما معرف القرآن کرتا تفسیر معرف القرآن مفتی شفیع رحمہ اللہ تفسیر دے آگا وی چکم دے کہ جگ پروتی پکاری چی گلاسو سرئی و بو سر دے خام خواہ دس کل لوخی نزدی پروتی تینے دیدہ فقر ہوا تھا دانا چی وہ کدر پروتے او لوخی پسے گردا نسو کدر پا خدر آوڑی یا تیغا سر دے رکیو بدے با اس کنو انتظام صحیح نہ دے۔ ونمارق مصفوفہ ونمارق نمرقے نمرقتن جمع بالختون بئی مصفوفتن صفونہ صفونہ کے خودل شوی پا قطار کے کو خودل شوی ملمانو لتیارے دے گا نا۔ وزرابی مبسوسہ وزرابی قالنون بئی دا ضربیتن جمع دا فرشنا او قالنون بے آغا خوارکڑی قالنون مبسوستن خوارکڑی شوی بوی دا مرفوعاتن کے ذکر ہوشو چی سرور بئی مرفوعہ بئی کنو اچت بئی خلقو چی دا کٹون بئی دا بسنگ بارا کتا کی گی نا فلا ینظرون الی الابل کیف خلقت کے داغے جواب بیا کی گی دا اوخ چیز برای نسنگ و دا تخیجیں خو یکینا کنا نکینی کنا دیکھے بیا سوک بھی دا جنتیانو مرتبی دیس سوک چا مرتبہ دا اوخانو برابر اچتا دا چا دا آسمان برابر چا دا غرونو برابر دا سے قسم تفاسیرم کی گی دا دیر مخی مواہب الرحمن ما کتا نا کی خراش اس دل وجوہ یوم ذن ناعمہ اتم آیت نوالش پڑا سم آیت پورے دے کے سم مضمون دے پدے کی دا دوے میڈل ذکر دے چا قیامت پر سکسان با مزو کی اگا وہ مزو کی اللہ پاک گورا دا گکڑی آگی لس بشارتون دی و دا جنت حالات اصل کے بیان شوی دی خواہ مخون دی مخونو والا خوشحال دی وجوہ سنگ چا منگا کافر واقع تفسیر کی ویلو زو وجوہ نزو وجوہ مخونو والا دی بعد مخون خوشحال دی اگر خپل محنت باندے کڑو باندے رضا دی دنیا کے چکم کڑو کڑے دے سنت و پا قرآن باندے عمل کڑے دے پیغمبر طریقی اختیار کڑے دی دی آل در خوشحال دی جنتون بلند وچتو کی دی عالیہ پاسمانو باندې اوچت بوي ښه داسې پورته جنتونه دي هغه د اسمانونو نمبر دي یا قدر او مرتبه هم د هغې اوچتې دي مرتبې د هغې اوچتې دي
لا تسمع فیها لاغیہ دی بنوری بدغ جنت کے دروغ و غیبت و کنزل وغیرہ سپکی خبریں هغه غم او ټینشن چې زیاتی بعضې داسې خبرې چې سړي ته وکړي نه هغه باندې بوج راولي دغه خبرې به نه وي هلته هغه جنت دی په هغې کې چینی دی جاری یا مسلسل بیدون کې عین دلته جنس مراد دی دا نه چې یو چینه ده چینی دی چینی عیون قرآن نور ځایونو کې عیون ویلی دی چې دا واحد وي جمع دی چې دا جمع وي واحد دی مرادي دلته جمع مراد ده جنس مراد ده جنس ډېرې چینې لکه کافور سلسبیل او تسنیم مخکې تیر شو جاریه د ځمکې په مخ باندې د کندو د سیډونو نه بغیر به روانې وي د هر جنتي کور ته د هغه د ارادې مطابق به ځې لکه اوبه دې خوا که او د اخوا که ستا د حکم مطابق په چې ته خبره کې بس هغې هن به کېږي دا نه چې ورکه کودا در اواله و ځان رړي کې لکه پنسې باره کې چې لندې نه شو دا ځای کنو چې دا لختې د کور کې بوزو نه دا تکلیف نشته فیها سرور مرفوعه پای کې به کټونه وي پلنګونه به وي سرور د سریر جمع د مرفوعاتونو چتو پورته مرفوعة القدر یعنی قدر و شان به اوچتی یا پاوا کې به اوچتی پلنګونه به پاوا کې ګرځي ښه انسان وی دنیا کې مرغو تکادن وي زه به څنګه روزم نه ایجاد شروع کو نجات جوړ کو دا فطری خبره ده نه هلته به ستا پالنګ لوځي ښه ته به جادونه نه جوړېل دا کړو به نه کې چې د ابو حیان شیز به پټ کې نه رایټ برادرزونه هغې جاز جوړ کو دې ته وګوره واکواب موضوعه او هلته به ګیلاسونه به موضوعه کېښودلي شوي په خاص اندازې سره پاک صفا کېښودلي شوي موضوع یعنې تیار به یې ښودلي شوي د نهرونو او چینو په غاړه به پراته ته به ګیلاس پسې منډه نه وي چې اوبه خو شته خو څوک یا دی مخې ته به تیار پراته چې دی خوشحاله شي مخې ته به تیار ګیلاس ډک جامونه به چلک ته جام مخکې تاسو ویلو که نه سورة النبا کې چې ډک جامونه به یا ونمارق مصفوفه نمارق د نمرقتون جمع ده تکیاګانې یا واړه بالښتونه دا تیار کېښودلي شوي دي دا نه چې میلمه راشي بالښتونه له صندوق کولو که شابه منګک ته کله روزي کله د کاکروچ روزي بیا پاکي او سنډي نه تیار بالښتونه یې صفا کېښودلي شوي دي ښه هغه صحیح انتظامات دی هغه الله تنظیم کړی دا ما ستا تنظیم نه دی چې د ګندونو بډه کي و زرابی مبسوسه زرابیون د ضربیتون جمع ده فرشونه او قالینونه چې لمنو ته نري زونډي ښه مبسوسه خواره کړي شوي وي تیار به پراته تیار قالین به ښکلې خورې قالین دې کورونه کې قالین ساتلی شي وړو به در داسې په متیازو غولې به د هغه حد ته ورسوي که نه چې توبې به وکاږي جنت ته نه خو پاک دی که نه پاک ځای دی هلته قالین مزه کوي ډېر به قالین ساتي څوک غویان به ته پیدار سره به ورسره روخېږي او د انسان دغه څه پته لګي کله به ته سم دمې ولټی به در شي د پاسه بیا پې وکړې د دنیا قالینو کې دغه خرابي شته دی چې تا ته اوریجنل قالین میلوم شي که نه څوک داسې قالینونه چې کښېنې پې پاسې نه بواسیر به دي شي لاندې نه به زخمي کړي وجوہ یومئذ ناعمہ کتنے اموز دن تر و تازہ ہیں لسعیہا راضیہ اپنے کمائی سے راضی فی جنت عالیہ اونچے باغ میں لا تسمع فیہا لاغیہ نہیں سنتے اس میں بکواس فیہا عین جاریہ اس میں ایک چشمہ ہے بہتا فیہا سرر مرفوعہ اس میں تخت ہے اونچے بچے ہوئے واکواب موضوعہ اور آب خورے سامنے چنے ہوئے ونمارق مصفوف اور قالیچے برابر بچے ہوئے وزرابی مبسوس اور محمل کے نہالچے جگہ جگہ پھیلے ہوئے آیت 16 وجوہ یومئذ ناعمہ بشارت اخرویہ ہے قرآن مجید کا یہ قانون ہے کہ جہاں تخویف کا ذکر آئے گا اس کے ساتھ بشارت کا ذکر بھی ہوگا یہاں بھی وجوہ سے اصحاب الوجوہ مومنین مراد ہے مومنین قیامت کے دن خوش و خرم ہوں گے دنیا میں انہوں نے جو کام کیے ہوں گے ان کا اجر و ثواب اور ان کی احسن جزا دیکھ کر بہت خوش ہوں گے عالی شان باغوں میں رہیں گے جنت عالیہ اور وہاں کوئی لغو اور بیہودہ بات نہیں سنیں گے ان باغوں میں ہر قسم کے اعلیٰ مشروبات کے چشمے جاری ہوں گے فیہا سرور مرفوعہ سرور سریر کی جمع یعنی تخت ان کے بیٹھنے کے لیے جو تخت ہوں گے وہ نہایت اونچے ہوں گے تاسو مخکې ویلو که نه جہنمیانو باندې جہنمیوں کے اوپر اور نیچے کم بل اور جو بچونا ہوگا وہ آگ کا ہوگا
لیکن جنتیوں کا ململ اور ریشم، استبرق، نری ریہم و غٹ ریہم ہوئی خواہ، وہ نہایت اونچے ہوں گے، لیکن جب وہ ان پر بیٹھنا یا اس سے اترنا چاہیں گے ان بستروں سے تو تخت خود بخود نیچے ہو کر زمین کے قریب ہو جائیں گے۔ وَأَكْوَابٌ مَوْضُوعَةٌ، کوب وہ پیالہ جس کو پکڑنے کے لیے حلقہ نہ ہو، کونڈو تو نہیں گا نا، پیالہ ان کے سامنے تیار رکھے ہوں گے، جب چاہیں گے ان کو استعمال کر لیں گے۔ وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ، گدے اور تکے سلیقہ کے ساتھ قطار میں رکھے ہوں گے۔ وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ، زرابی ضربیتن کی جمع ہے، یعنی دریا اور بچونے، مبسوطتن مبسوطتن، جنت میں ہر طرف دریا بچے ہوں گی، ستا قدم اللہ تا خور دچے تپری دی تاکہ جہاں چاہے بیٹھ جائے، ہر سے خوڑی دی چکم جائے کینے کینا ڈیر بستڑے شیخ خزان بکور کاٹ رسے ولی مقبرہ کی و بلدار کی خونشے کے ناستے کنا دا خول دا نیشتا دا کہ ډیر جماعت کې ناسې درسونه وکړي نو خو ځان دې کټ ته نه رسول، خپل کټ ته نه دمه کېږي، خپل بالغ ته نه ورغلی که نه، ولې دنیا کې خو دغه یو ځای د آرام نه بل ځای خو نشته دی، جنت داسې نه دی چې کوم ځای کېناستی کېنه۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت۔ افلا ينظرون، آیدی نگوری، سوچنے کی، فکر نے کی، الابل خانو تا، کیف خلقت، او چسنگا پیدا کری شوی دی، وإلى السماء، اور سوچ و فکر نے کی، عطف افلا ينظرون، اسمان تا، کیف رفعت، چسنگا اچت کری شوی دی، وإلى الجبال کیف نصبت، اور دی سوچ نے کی دی غرنو تا، کیف نصبت، چسنگا درولی شوی دی، سنگا نصب کری شوی دی، وإلى الارض، او د ځمکې ته نګوري، کیف سطحت، چې څنګه غوړولې شوې ده۔ 19 آیت نه 6 آیت پورې دې آیتونو کې د یو تفسیر مطابق د الله د قدرت نښې ذکر دي۔ کیف خلقت، او خانو ته وګوره، د نورو حیواناتو نه په څو صفتونو سره دی بیل دی، ځکه چې حیوانات په څلور قسمه دي، پیو والا، سورلی والا، صدا هدي چې غوښه خوړلی شي او بار وړونکي، اوښ ته وګوره، اوښ کې دا ټول صفتونه دي، دی به تعالی پیم درکړي، غوښه هم درکړي، سورلی پې هم کولی شي او بار پې موړه، صحرا کا جهاز، اونټ ته دله منډه ورکړه، د منډه تا نه دی، دا خو دلته کوڅه دي، دا زوري دي نه دی، دی داسې الوزي په دې عربو کې ته وګوره یا د صحراګانو کې، دی د اوږدې خپې دي که نه، دی چې یو قدم وشي که نه چې څو ګزه کې دی ظالم بچي رواني۔ دیکھئے مشهور واقعي مشر شیخ کوله که نه، ریل ګاډي سره برغ روانو، خو چې ما دغه وکړو د ځمکې نه بره روانو، دا واقعه کوي چې زه یو سړي ما ته وایي چې زما پلاني ځای تقریر دی که داسې مسله، ما دورې تفسیر کې د هغې اورېدلو، وي هغه اوښ رابار کړه چې زه اوښ ته وښودلم، منډه یې ورکړه که نه، نو د ځمکې نه اوچت وي، دا نیم فوټ که نیم ګز روانو دی، اوچت ځي که نه، دا خپې بیا چې هغه 2 کوبانو والي او چې بیا ښه سور کړي که نه، ناشنا څیزونه ګوره الله پیدا کړي، بس ته یې ونې ته ودروه، لږ خوراک به وکړي، دا نه چې ورکه دی اوس ودروه، دکې به ټینکې تیل به پکې اچو، او یا ورکه مبلیلې والی دي، یا ورکه ټیرې پنچر شو، هغه ټینشن دی ګاډی، ادې ښه کلو پې ناست داسې منډه به درکېدله که نه، ده ته په خپله لار معلوم وي، بلا به چیرې په یوه لارې بوځه، د شپې په تور تام کې پې راځه، غورځېږي به که نه، دا 2 کوبانو والی چې دی باندې هم تړي، زبردست. مخکې ځای پسې کیف خلقت وإلى السماء کیف رفعت، د اسمانونو ته وګوره څنګه پورته کړی شوي دي، وإلى الجبال کیف نصبت، او د غرونو ته وګوره څنګه په بیل بیل شکلونو، رنګونو، قطارونو سره د ځان نه پیدو دپاره ودرولي شوي دي، تاسو غرونه به لیدلي څه توري، څه سري، څه څنګه څه څنګه، کنې وګورئ تاسو په څو قسمه غر دی، د ځمکې ته وګوره څنګه الله واره کړې ده، فراش ته که نه، کله سطحت وي، کله به ورته فراش وي، فرش دی که نه، دی خو آسان تفسیر کړی دی، خو دی کې ما تاسو ته یو تفسیر هغه دی، خلکو اعتراض وکړي ته خو وایې ای نبي، ته خو وایې مکې والا خلک که نه چې بره کټونه به یې که نه، دی بره ته به څنګه خیږي،
دی بدرم پای نه ولیدلې زما خیال دی نو اعتراضونه وکړو. د دې جوابونو کې دا دلخوا یو تفسیر دی کې دا دی افلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، بلا کیا نظر نہیں کرتے اونٹوں پر کہ کیسے بنائے ہیں، وإلى السماء کیف رفعت، اور آسمان پر کہ کیسے اس کو بلند کیا ہے، وإلى الجبال کیف نصبت، اور پہاڑوں پر کہ کیسے کڑے کر دیے ہیں، وإلى الأرض کیف سطحت، اور زمین پر کہ کیسی صاف بچائی ہے. افلا ينظرون، یہاں مذکورہ بالا چاروں امور کے لیے چار نمونے اما کی خبریں ہو شوئے گا نا، سلور خبریں ہو شوئے. فی جنت عالیہ مرفوعہ دا یو حالت تا سلور شواہد تا ذکر کی بطور لف و نشر مرتب. مذکورہ بالا بیان پر مشرکین نے حیرت و تعجب کا اظہار کیا. چاہے جنت حالات ذکر شو، جنت کے ان مراتب کا جب ذکر کیا گیا تو مشرکین نے تعجب کیا، بلکہ ان چیزوں کا انکار کیا. تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ کے ایسے نمونے بیان فرمائے جن کے انکار کی کوئی بھی گنجائش نہیں. ابو سعود نے بھی یہی لکھا ہے. استینافن یہ استنافیہ ہے، اور یہ چلائی گئی ہے ما فصل من حدیث الغاشی وما ہوا مبنی علیہ من البعث الذی هم فیہ مختلفون بالاستشہاد علیہ بما لا یستطیعون انکارہ. روح المعانی میں بھی لکھا ہے قتادہ سے لما نعت اللہ تعالی ما فی الجنہ، جب اللہ تعالیٰ نے جنت کے حالات ذکر کیے، صفات ذکر کیے، عجب من ذالک اہل الضلالہ، تو گمراہ لوگ نے اسے تعجب کیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے جواب میں نازل کیا فلا ينظرون الى الابل کیف خلقت، کیا وہ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے ہم نے اس کو کس طرح عجیب و غریب پیدا کیا، وہ تمام سواریوں سے بلند ہے. جب اس پر سوار ہونا چاہے تو اسے بٹھا کر سوار ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ ان کو اپنی پیٹھ پر لے کر کھڑا ہو جاتا ہے. یہ سرر مرفوعات کا نمونہ ہے. ٹھیک شکندلان دے گاڑے خواہ لف نشر مرتب دے گا نا. اہل جنت کے تخت بھی اسی طرح کے ہوں گے. تفسیر نصفی میں لکھتا ہے، تفسیر ابن عباسی میں ہے مرتفعۃ لأہلہا، یعنی وہ تخت بلند ہوں گے، لیکن مدارک والا مفہوم زیادہ مناسب ہے. وإلی السماء یہ اکواب موضوعہ کا نمونہ ہے. وإلی السماء کیف رفعت یہ اکواب موضوعہ کا نمونہ ہے. جس طرح آسمان اونچا ہے اور اس پر تارے اونچے رکھے ہیں، اسی طرح پیالیاں اونچے رکھے ہوں گی. دیو حدیث تا اشارہ دکھا حوض کوثر، حوض کوثر کی حدیث کی طرف بھی اشارہ ہے کہ حوض کوثر پر اتنے پیالے ہوں گے، اتنے گلاس، جس طرح آسمان کے تارے ہیں. وإلی الجبال کیف نصبت یہ نمارق و مصفوفہ کا نمونہ ہے. جس طرح دنیا میں زمین پر پہاڑوں کا سلسلہ قائم ہے، اسی طرح جنت میں سلیقہ کے ساتھ تکیے قطار میں لگے ہوں گے. سنگ مزہ اکل دے تفسیروں. وإلی الأرض کیف سطحت یہ ضرابی مبسوسۃ کا نمونہ ہے. جس طرح زمین بچونوں کی طرح بچی ہوئی ہے، اسی طرح جنت میں ہر طرف دریا اور فروش ہوں گے. فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر الا من تولا وکفر. فذکر نتنصیحت ور کوا نصیحت نبی، تخبل بیان کوا بیان خلق دا قیامت نے روا، عذاب دا آخرت نے یہ روا. انما انت مذکر یقیناً تنصیحت ور کون کی، تو پند ور کون کی، تنصیحت کوا نبی. لست علیہم یہ نبی نہیں تپا دے خلق باندے بے مسیطر چوکیدار و کوٹوال تدی چوکیدار نہیں چلا وڑ در آغاز دے رائی خیلی دے پیر وخو. الا من تولا و کفر مگر آغازو کو چھ ایمان نے مخوڑو ستا نصیحت نمانی و کفر و کافر شو نسو. فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر نہ دے کافر لا چستا نصیحت نمانی عذاب باورکی دل اللہ لوی عذاب. نہ پاس بیدات کا وہ اس کا نشابہ مہمانا نہ پیغمبر سنتو نا داد آغا سزا دا کنا. چستا نمانی توحید نمانی مشرک شو بدتی شو عقید بدتی. فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر نہ اللہ بدل لوی عذاب ورکی. ان الینا ایابہم یقیناً در ٹولو خلقو منگتا واپسی دا. ایاب دے گا نا اواب ایاب اوابین منسوخی حین ترمض الفصال. صحیح مسلم حدیث تے کلچ دو خانو بچی
هغه خپړې ګرمې شي نو واپسی کی سوري ته اوابین. صحیح مسلم حدیث سے بدے کے نور سے دے کے نقل دی نما خام ہوگا نہ کمزور دی. ان الینا ایابہم یقینا منتر دی واپسی دا. ثم ان علینا حسابہم بیا زمونږ په ذمہ دی حساب کتاب. یوشتم و دویشتم آیت فذکر انما انت مذکر نبی نصیحت کوا تر دی څوکیدار نه. دی آیتونو کې نبی ته دعوت کول و ترغیب دی او تشجیع ده. اے نبی ته بیان کوا بیان باندې پرې دی ګوره خلک دې په ګټو ولی با کنزل د کی کوي با خو تب نصیحت وکې دا باندې پرې دی کنه نصیحت کړي رسر دی. انما انت مذکر اشاره ده چې که داخله کې ایمان وروړي نه پتا باندې څه نقصان نشته. ولا تسل عنک اصحاب الجحیم جهنم والو تاسو ته نشته پیغمبر ته بیان کوا. بمسیطر دا هغه چا دی ویلی شي مسیطر چې د باچا طرف نه د یو شي په ساتلو یا انتظام کولو باندې مقرري کو نقصان شو نه دی ذمہواری. نبی ته وی ته ذمہوار نه کړي د خلکو نقصان شو ته بیان کوا منی نه منی هغه د سړی کار دی ته صرف خپل کار وکړه. الا من تولى وکفر دو آیتونو کې درشتم او صدرشتم دی آیتونو کې اعراض کوونکو د نبی د بیان نه د سنت نه مخړونکو ته زجر رټنه او تخفیف ته چې دا مړ لاستا کار دی. تولا په عمل کې نافرمانی وکړه د نبی نه منی دغه د سنت طریقې نه مخړي وکفر او عقیده سمون ساتل عقیده توحید نه مخواړ او شرکیات کی باقیده کې د عقیده بدعت نه الله بدل عذاب ورکی عذاب لوي آخرت کې بول عذاب ورکی دنیا کې به د دنیا عذاب چونکه اصغر او ادنا دی کنه د آخرت هغه مقابله کې ډېر لوی دی. دنیا کې عذاب ورکی بعضو لور کې بعضو ته مهلت ورکی او آخرت کې ډېر لوی عذاب ورکی. نو منکرین له دنیا کې عذاب شته دی او آخرت کې خو ډېر لوی عذاب دی. ان الینا یابهم ثم ان علینا حسابهم یقین مونږ ته ټولو خلکو واپس دا که مسلمان دی نه مال برازه که کافر دی نه الله وی مال برازه بیا زمونږ په ذمه دی حساب دی. دواړو آیتونو کې نبی سم د تسلی ده ته بیان کې نبی خلک نه منی مخه پکېږه. تا د جنت حال بیان که خلکو پورې خاندي تا د جهنم حال بیان که خلکو پورې خاندي ته مخه پکېږه الله وی زی برابروم کنه. د دواړو جملو کې ظرف نه جار مجرور او مبالغه تاکید او حصر د پاره مقدم کړی شوی دی. مونږ له بدی راځي مونږ بوسری صاحب کو الینا خاص زمونږ طرف ته بدی راځي شیخ رحم الله د الله وبخي دای په قبر د الله انوار وري مونږ چې کله اخري مونږ کو غي پس 2008 کې د جمعې مونږ کې و جړل په دې کې ان الینا یابهم ثم ان علینا حسابهم بڑا بیره کې لوی شان والا سره ثم ان علینا حسابهم بیا یقینا د دې حساب کتاب زمونږ په ذمہ ده. علینا خاص زمونږ په واسطه زمونږ په ذمہ باندې خاص په مونږ باندې ده. سیوطی د قتاده نقل کړی دی سیوطی در منصور چې هغه د دې صورت په آخر کې فرمایل الی الله الیاب وعلی الله الحساب خاص الله ته ورګرځېدل او زمونږ حساب هم د الله تعالی په ذمہ باندې دی هغه باندې حساب دی الله به حساب کې زمونږ. فذکر انما انت مذکر سو تو سمجھائے جا پویا خلق انما انت مذکر تیرا کام تو یہی سمجھانا ہے. لست علیہم بمسیطر تو نہیں ان پر داروغا الا من تولا وکفر مگر جس نے منہ موڑا اور منکر ہو گیا. فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر تو عذاب کرے گا اس پر اللہ وہ بڑا عذاب. ان الینا ایابہم بے شک ہمارے پاس ان کو پھر آنا واپس برازے نہ چتا بزے. ثم ان علینا حسابہم پھر بے شک ہمارا ذمہ ہے ان سے حساب لینا. تا خبر ڈیر سر ڈڑ پڑے باسی حساب خبر ہے کنا ڈیر یار خبر ہے. فذکر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلیہ ہے اور یہ صورت اور یہ آیت سورۃ الاعلیٰ کی آیت فذکر ان نفعت الذکر سے متعلق ہے. ماتا سدویل وقتی کیونکہ یہ صورت اس صورت کا تتمہ ہے اور اسی طرح کے ربط زیادہ تر بصائر و ذوی التمیز میں فیروز آبادی لکھتا ہے. نوٹ کریں اپنے ساتھ اور یہ کتاب خریدیے اور مطالعہ کریں. اگر مشرکین قرآن مجید میں غور و تدبر نہیں کرتے اور آپ کے بطریق احسن بیان و ارشاد کے باوجود نہیں مانتے تو اس سے آپ غمگین نہ ہو کہ وہ نبی بیان کی نہ پائے کہ بسمر جوش و سمرا سری سوچو کا
چې معمولی انسان لګي قرآن بیانې نور له څومره خوند ورکوي، چې نبی یې بیانې دغه د پاکې مبارکې خولې نه الفاظ دروځي نه، او د هغې باوجود یو سړی نه مني او خاندي او جادو ورته وایي دا د سړي بچی دی، دکې خو انسانیت د سر نه نشته دی. نبی صلی الله الله په دې تسلي وکړي چې ته مه خفه کېږه چې د فرښتې نه ډایرکټ زده کړي، د الله نه زده کړي، د هغې به څومره اثرات دي. او پاک انسان اور آپ کے بطریق احسن بیان و ارشاد کے باوجود نہیں مانتے تو اس سے آپ غمگین نہ ہو. مخکم سوزله نبی صلی الله علیه وسلم تسلی په دې وجه ورکړی ده چې ځان وجنې د غم نه چې دا خلک نه مني، د دوی په دې الفاظو کې تسلی ورکړي. داستان انکار نه وي، دا د الله نه انکار کوي. کله ورته داسې ووایي ته خفه کېږه ما، دا تا نه وي، دا د الله د آیتونو نه انکار کوي. زما نه مني، ستا انکار نه زما نه انکار کوي، ما نه مني، ته مه خفه کېږه کیونکہ آپ بشیر و نذیر اور ناصح و معلم ہیں، اس لیے آپ اب ناکام کرتے رہیں. آپ کو ان پر داروغہ اور نگران بنا کر نہیں بھیجا گیا کہ ان کو ماننے اور ایمان لانے پر مجبور کریں. الا من تولا و کفر، استثناء منقطع ہے، اور الا بمانے لیکن کہہ چاہیے استثناء منقطع کا نا پمانہ د لیکن ہی خواہ مانا یاد ساتھ موصول مع صلہ مبتدا اور فیعذبہ اللہ الاخری جملہ اس کی خبر ہے. روح المعانی نے یہی ترکیب کی ہے. یہ تخویف اخروی ہے، لیکن جو ایمان سے اعراض کرے گا، کم سڑے ایمان نہ مخڑی تو نبی نہ منی، قرآن نہ منی، حدیث نہ منی اور حق کا انکار کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو سب سے بڑی سزا دے گا. مراد آخرت میں دوزخ کا عذاب ہے. ان الینا ایابہم، بے شک ہمارے پاس ان کو پھر آنا ہے. یہ ماقبل کا تتمہ ہے. وہ عذاب سے ہرگز نہیں بچ سکتے. موت اور پھر بعض بعد الموت کے بعد وہ ہمارے پاس ہی واپس آ جائیں گے اور پھر ہم ہی ان کا حساب لیں گے اور ان کو جہنم میں دھکیل دیں گے. لازم گساتی جہنم نہ گورے رستو لفظی معنی. هل اتاک حدیث الغاشیہ، راغل دیتا تا یہ خلکو د پټون کې خبر، پټون کې قیامت خبر تاسو ته راغلی؟ یقینا راغلی. وجوه یومئذ خاشعه، سمخونه بعد مخونه په دغه ورځ باندې یریدونکي به وي، خوار به وي. عاملة، سخت محنت او کړو کوونکي به وي. ناصبه، او ستړی ستومانه به وي. تسلا، ننوځي به دي نارن حامیه، اور ګرم ته. تسقا من عین آنیه، سکولی بشي په دې باندې من عین آنیه، دا ګرمې روتې چینې نه اوبه. لیس لهم طعام الا من ضریع، نبوی دی دپاره خوراک مگر از غدار اونې نه، بوټي نه، ترخې نه. لا یسمنو، چې دغه سربول نه کوي. ولا یغني من جوع، او نه هېڅ لوږه لرې کوي. وجوه، سمخونه بعضې یومئذ په دغه ورځ ناعمة، تر او تازه به وي، خوشحاله به وي. لسعیها راضیه، د خپل کوشش د وجې خوشحاله به وي. فی جنت عالیه، په جنتونو اوچتو کې به وي. لا تسمعون بوری فیہا، پدے جنت کے لاغیا بیکار و فضول خبریں. فیہا عین جاریہ، پدغ جنت کے چینی بوی روانے، چینہ بوی روانہ، جمع معنی واخلہ جنس مرادی، چینی بوی جاری روانے. فیہا سرر مرفوعہ، پدغ جنت کے پالنگن و تختن بوی اوچتو اوچتو عزت والا. واکواب موضوعہ، و گلاسن بوی، پیالے بوی موضوعہ کے خودل شوی پاندازے سرا. واکواب گلاس. ونمارقو، او تکیاگانی بوی مصفوفہ، قطار قطار کی خودلی شوی. وزرابیو، قالینون بوی مبسوسہ، خوارو کڑی شوی. افلا ینظرون، نایا دا کافر نگوری للابل، بنظر دا عبرت دے وخانو تا کیف خلقت، سنگا پیدا کڑی شوی دی، سنگت دی پیدا خلقی یعنی نپاس پہ بیادی کینی. دغشان پالنگ و جنتی راکت کی و توی راکوز بشان راکوز بشین دی پی کینی. ویل السماء، او دی اسمان تن نگوری کیف رفعت، سنگا پورته کړی شوی دی، دغشان پیالے بڑی روی. ویل الجبال، او دی نگوری دی غرونو تا کیف نصبت، سنگا نصب کړی شوی دی، دغشان بالښتونه. ویل الارض، او دی نگوری دی ځمکې تا کیف سطحت، سنگ خورا کړی شوی دا، دغشان قالینونه. آسمان ستوري مراد دی، دا ډېرې پیالې به جنت کې. فذکر، نیا نبی ته نصیحت کوا. دی جنت پورې خاندي نه خاندي دی، څوک جہنم پورې خاندي نه خاندي دی. ته نصیحت کوا، اے نبی نصیحت کوا. نصیحت په جہنم ور کوا، په جنت ور کوا. اوس ډېر شاعران هم خاندي، غالب هم ډېر ځایونو کې خاندي دي او دا نور هم خاندي. انما انت مذکر، یا نبی ته خو نصیحت ورکوونکې، ته پند ورکوه پند. لست علیهم بمسیطر، ته په دې مسلط کړی شوی نه، ته چوکیدار نه، کوټوال نه، ته داروغه نه.
الا من تولا وکفر، لیکن هغه سړی چې ستا د بیان نه مخ واړو کفر یې وکړو نه مني ایمان نه وروړي کافر شو، نو فیعذبه الله العذاب الاکبر، دله به عذاب ورکړي الله لوی عذاب. پیدا خبرې دې وګوره نه ته اوس هم الحاد ته ځې، الله وی ملحد له به عذاب ورکوم چې ما نه مني، ته اوس هم الحاد ته ځې. ان الینا ایابهم، یقینا ستاسو مونږ ته واپسي د الله وی خلکو ټول به مال راځي، د دې ما واپسي ما ته ده، ایابهم صيغه د غایب، د دې واپسي ما ته ده. ثم ان علینا حسابهم، بیا زمونږ په ذمه باندې د حساب کتاب د خلکو. سبحانک اللهم.